السلام علیکم ملګرو بېګا ځلې انتظامیه طرفه یو پریس ریلیز جاري شوی و څه کې دا لیکلي شي و څه په راشنور کې توره د شای خور د نور کوم شیان دي هغوی کمای پرا شوی دی تقریبا 216 ګوړو باندې مشتمل کومه کنوایه دی هغه په راشنور ته رسېدلي دی ته پاته یې څه کله کورمې کې یوه نیمه واقعه کېږي یا حادثه کېږي دغه ځینې ځینې انتظامیه یو ریپورټ شایع کوي چې هغه ته DSO ریپورټ نه وایي یعنې ډیلی سچویشن ریپورټ هغه ریپورټ کې دلته څه وشي د دوی مرزی دی چې دا څه هلته لیکي څنګه لیکي او دا کوم چیف سیکرټري پورې چې کمشنر پورې چې هغه نه هوم سیکرټري پورې هغه سره کوم نور کوم کسان دي تقریبا CM پورې دغه هغه کوم دی حالات دا DSO ریپورټ کې لیکلي وي هغه ته ورداخلیږي پورې کورمې کې څومره واقعې شوي دي هغه خو په کار داسې دی چې کومه واقعه کېږي اول دلته کوم کمي مشران دي سیکرټري دی یا دی تحریک صدر د هغوی ته په کار دی چې هغه DSR کوم ریپورټ دی هغه خامخا کسي چې دغه کې چې لیکلي دي او دا کوم های لیول هغه دی آفیشل دي یا کوم افسران دي هغوی ته دوی څه استولی دي لکه ترې منګال واقعه څه کله وشوه هغه واقع DSR ریپورټ دا و چې د یو زمینې تنازع وه داسې پلاني ځینې کسان ولاله دوی خپلو منځو کې بدۍ وه یا ځمکې نیلنجه وه خلک یې وویشتل نو دا کوم ریپورټ دی دا لوړل دی DSR ریپورټ دا کارواکو څه هلته کوم کسان چې هغوی دي په خلاف احتجاج مظاهرې کولې او نور کسان وتلي وو هغوی ته دا پیغام ورکړلی شو چې دا خو زمینې تنازع دی دین علاوه د هغه کوم دی چینلو ته هم بیا کور کمانډر طرفه یا دغه کوم CM د هغوی طرفه دا ایمیل شوی و چې د دې کورج باندې پابندۍ ولګوئ تاسو ته پاته یي چې ترې منګال واقعې نه بعد 50 ورځې کوم احتجاجونه وشوه څه وشول هغه میډیا هیڅ قسم ته کورج یې نه کولو اوس مین خبره دا ده چې بېګا کوم پریس ریلیز جاري شوی دی هغه کې 216 ګوړې دوا ځلې انتظامیه کوي نو دا 216 ګوړې بالکل به وي او 216 ګوړې کې تقریبا 80 او یا 80 دا ګوړې چې کوم دي دا دی هغه ګوړې دي چې د افغانستان نه راځي بل دې کې ډېر ګوړې داسې دي چې هغه مخه راغلي وو پاراشنور والا تقریبا 100 80 ګوړو دوا د کې چې دا 80 ګوړې راغلي وو خو بیا بل ریپورټ دا راځي چې نه تقریبا لږ بږ 100 پورې دا ګوړې چې کوم دي دا یو لوړ دي راغلي وو اوس دې کې تقریبا لاس ټینکر و دې نه مخکې کوم 3 ټینکر راغلي هغه او بیا مخکې 2 ټینکر راغلي وو 15 ټینکر چې کوم دي آیل دا اپر کورم ته رسېدلي دي او اپر کورم باندې چې کوم دی هغه تقریبا 4.5 لاکونه پورته دی څه کم 15 یا 15 پورې آبادی دی اوس دلته مین خبره دا ده چې 5 لک آبادۍ دپاره 15 ټینکر آیل که هغه ته مو سوچ وکړو نو که یوه ټینکر ته مو 20,000 کوم لیټر د هغه سره ورته هغه ورکړو ضرب نو کورمې کې که موږ صرف د ګوړو تعداد معلوم کړو نو ګوړې تقریبا 15,000 پورې ګوړې د کورمې کې موجود دي که NCP نه نوره ډېټه راوخو هغه دې نه زیات دي دا صرف ګوړو خبره کوم نو دی هغه سره حساب سره یوه ګوډۍ ته تقریبا 16 لیټر یا 15 لیټر فیول میلاو شوي دي هغه مو علاقې کې ټکټران هغه بیل پرې ده موټرسایکل هغه بیل پرې ده اري دي هغه بیل پرې ده جنریټري دي هغه بیل پرې ده کلي کې متمونه دي مجلسونه دي هغه بیل پرې ده دغه ټولو ته چې حساب لګوي تو 15 لیټر دغه په 15,000 کوم ګوډۍ دي د باندې رسي اوس دا انتظامیې دپاره یوه ډېر افسوس شرمله خبره ده چې 22 دن 23 دن روډ بان و هغه دوران کې دوی یو کامنټ چاته نه ورکولو تاسو ته پاته دی چې کله د یو ریپورټ لیکي یو سټوري لیکي هغه بیلنس کولو دپاره سرکاري کوم موقف دی هغه انتهایي ضروري دی نو دې دوران کې موږ ته نه د دوی کوم کامنټ راغلی دی نه هغه راغلی دی نه د دوی ریپلای جواب راغلی دی کال څه وسې شوی دی نه دی اټینډ کړی صحافي کوم جواب دوی نه کړی دی هغه موږ ته نه دی میلاو شوی یا کوم کوېشنونه صحافي کړی دی هغه نه دی میلاو شوی جواب بېګا کوم پریس ریلیز و دا دوی خپلو پیجونو نه بلکې څه مخصوص کسانو ته یې واستولو هغه ځینې دا شایع شولو اوس خبره دا دی چې بېګا یا روډ بند و نن یا روډ بند دی سبا نه خبر سبا به بند وي او که نه یې بند 5 لک آبادۍ دپاره تو 80 ګوړې هرنو بسل څه هغه کې ډېر مسافرین وو هغه کې لاس ټینکر ته د آیل والا راوړل همداسې ځنه شو نور اوس یا لږ نه بلکې ډېر زیات کما دی 5 لک آبادۍ دپاره د ډیلی فروټ ضرورت یا ډیلی د میوې ضرورت بیا وي ډیلی د میډیسن ضرورت دی خو میډیسن اوسه پورې نه دی راغلی دا د کوم میډیکل یونین او د میډیکل کوم دکان والا دی هغه دا یې چې اوسه پورې میډیسن نه دی راغلی په دې باندې پریس ریلیز جاري کوله او ځوان دور اسمان ته
خجاوله څه مودا وکړه مودا وکړه دا یې تو ذمہ داري ده 22 نن 24 دن د روډ باندې اوسه پورې په دې باندې ویلې پریس ریلیز نشو ریلیز ویلې نشو جاری روډ باندې کنوی نه کیږي خالق نسی دی باندې ځل انتظامیه اوسه پورې ویلې کمنټ نشته او دین علاوه خبر کوم کې 5 لګه باندې محصوره ده 15 یواب ته تعلیمي ادارې باندې شول دین علاوه تو بیمارانو کې مړ شول 15 کسان مړ شول تو نه لاس بچی مړ شول هغه باندې پریس ریلیز نشو جاری تو ټیچران لاړل اندغه ډي سي ته کېناستل چې موږ ته د پټاو لغام کو هغه کې دوی پریس ریلیز نشو جاری یا ډي اس آر رپورټ کې نه لیکل چې دلته دوی دشه حالات دي او بیګا کوم بل بیګا کوم ګاډي راوتی بالکل نه دغه کوم خالق دی هغه دا وینا کوي چې په کور د صورت ضروری او بری مقدار کې او خیر به حفاظت طریقې سره نور ټینکرون د هم راشي نور کوم اشیاء ضرورت یې غدا هم دلته پر راشي کدوې پیک اپ مانی راغله نو دغه الکه کپی نه ده یو کدرې پیک اپ چرګ راغله نو دغه 15 لک د لپاره کپی نه ده او بل دا څه پرشنور کې ډېر سکلی دي لکه د اهل سنت ولا کلی تری ده مقبل ده او بشرا ده دوی ته هم پکور ده څه بندوباست وکي دا محصوره ده او روډ باندې د پکور ده حکومت سوچ وکي چې پکور ده دلته کوم شهريان دي کوم سټوډنټ دي کوم خالق دي غوښنه رحم وکي او د تکوم ضرورت دی غدا پراکي کته سې څنګه ورې چې کنوي سره شارټیج یا کرایسس خاطر نه دی خاتم دکانونه اوس یا خالي دي میډیسن پیناډول لیبرکس یا نور د سې کوم ډیلی روټین کې کوم میډیسن استعمالي هغه تاسو لوړ شو دکانو ته نه د ملويږي یو چې نه کوم دی هغه کمای دی وړو کمای دی دین علاوه نور شون شارټیج دی تیل کمای دی و تیل ته یو پټرول ته تقریبا 2000 ګوډي وی لوړ وي 15 غنټې انتظار وکړي چې کله نمبر وشي په باندې شي دا کوم سیستم دی هغه کسان چې هغه سټوډنټیان طلبات بیاي کته دغه سب سره 15 لیټر او ته پرې دا ولې 15 لیټر هغه واچول لاس لیټر دغه دوی ورځي هغه یا نشول امد رابطه دی باندې نه کیږي خبردار اوس یا په زرهاو خلک 500 دي پرشنور کې هم او هغه سره کوهاټ هنګو ټل اور سره پېښور کې هم موجود دي دا د لپاره هم مضبوطه کړنوي په کار د سکیورټي فورسز په نگرانۍ کې د دیار واستل کی او د 200 لګوډو کې څنګه کې سل ګوډي افغانستان ولای د ټریډ ولای هغه نه په کار د یو مسافر ده نشي پاتې حالا به دغه علاقې کې کوم خالق دی غوي ګلا بیا ورکشي او کوم ضرورت دی غیا په کار د پراش او ځلې تنظیم یو د ذمہ داري هم جوړیږي چې د کوم پټرول لغلي دي ډیکټ اوسه پورې په زرهاو کسان ویلوړ وي یا بلیک کې خرڅيږي مختلف پمپو کې د بلیک کې پټرول خرڅيږي شپېټم 300 روپے لیټر ورته مليږي مې په خلاف اکشن ویل نه خالي او پمپو کې دوره بد نظمي وي دا د چا ذمہ داري ده لا ان اورډر سچويشن مکمل ډسټرب شوی دی دې به حلاواله چې ریټ کې مولا دا د چا کار دی د حکومت کار دی په کار دی چې دا پمپو باندې ډیلی بیسس باندې ای سی دی یا تحصیلدار دی یا اډیشنل ډیپټي کمشنر دی یا ډي سي دی دا په کار دی ګرځي دغه عوام لپاره د نوز دي کسی ما تو سره شیر کوئ کدی سره تاسو یې اګری کوئ نو مته کمنټ کوئ